نو ما د افغاني صاحب نه تپوس مې صاحب ته دا کشف ولیکین په دغه زمانہ کې هډې لولې محدثین تیر شوی غټ غټ مفتیان تیر شوی او لولې مفسرین تیر شوی او لولې خدمات یې کړې نه دا د توالې کشف القبور کې دا هم یو کرامت دی یو عزت نو دا د افغاني صاحب الفاظ دي ښا وی دا د سلویخ پینده سلویخ کالا د قرآن شریف خدمت کړی دی ریل کیم کړی دی د الفاظو جیل کیم کړی دی لارا کیم کړی دی کوڅه کیم کړی دی خانقاه کیم کړی دی مسجد کیم کړی دی د قرآن شریف خدمت دا مې غن اورېدلی دی او یو بل کتاب کې مې واقع لیدلی وا چې یو ځل پلیټ فارم باندې ولاړ او ریل ګاډي ته ختی دی یو وخت پیدا ریل پاغه پیدا نو یو وخت او چې आवाज ورکوي حضرت د قران شریف د آیات په معنا نه پويګو په دې مې پېکا نو دریل نو واپس را پښو هغه سمجاو کو پویاو یې نو شاګردان وې سې بریل د نه لا ریل په دې پټلې لومبې ورو روزي پروانه خلق ورخه ریل د نه لا بل ریل شتنا شپې سره بس کو لاهوري سے بتاوے اس پروانش تا کرے لالشی بل براشی کنیش پا با پدے پاتلے پدے خاو رکے وکم وچی دے بای جان تا دا قرآن شریف دا آیات دا مانا وخی دا چا زلے کچی دا اللہ مین آئی دا چا شوق سرم آئے نور شوق سرم آئے دا اللہ دا خبر مین با می دا اللہ خبر اسے چی دے قرآن شریف دے نو چې څوک زما د خبرو خدمت کوي زما د له سر دی نو چې د الله د خبرو خدمت کوي نو د الله به ته خوشحاله کې بنی خوشحاله نو شاه عبدالقادر رحمت الله علیه لومبی ترجمه د قرآن شریف په اردو کې کړې نو مولانا فضل الرحمن گنج مراد آبادی صاحب کشم کشف القبور به کېده نو چا ورته وی دی دی په کشف لیدلې دی که نه ویم شاه عبدالقادر چې وفات شو نو زه لاړم د ده قبر سره مې مراقبه وکړه نو په جنت کې مې ولید په لوړ مقام کې ټیک د لوی عالم و د لوی شخصیت بچی دی او د قرآن خدمت یې کړی صحیح پاټه کې واوره وی دا م راته الله معلومه کړه دا خبره م راته الله زړه ته راوسته چې دې کله دفن شو نو رب العالمین اعلان وکړه چې دې سړی لومبه د قرآن شریف د اردو ترجمه کړې ده دې خښ شو د ده د برکت نه د ده د قبر نه په سلیرش یو کتاب کې مې سلیرش بلکې مې شپاړس لیدلی دی دا هغه کم به والو په ده د قبر نه ګیر چاپېره په شپاړسو میلو کې عذاب بند د قرآن دا برکت نو شیخ الهند نه تپوس شو به هغه عمل چې ته به مطمئنه بسې اسه دې ته په مطمئنه نو شیخ ولین سبی شاه عبدالقادر لومبه د قران شریف په اردو کې ترجمه کړي و په سخت او ګران ده واقعي هغه اردو لکه ګران ده ما سره شته شاه عبدالقادر ترجمه سخت اردو ده اردو یې ګران و نو ما هغه اسانه کړ سلیس مې کړه او ډیر مې اسانه کړ خلکو ته چې خلک پاغي پوي شي نو که زه مطمئنم کې د قیامت پر ورځ به الله زما یو عمل ته په درون نظر ګوري او د قدر په نظر د قرآن شریف د ترجمې خپل مې نه ده کړې ده بل مې اسانه کړې ده دغه خدمت تیر قرآن د الله کلام او کتاب دی شکر وباسه چې ستاسو په دې علاقه کې داسې د قرآن ښکلې مدرسه سو منزله مدرسه الحمدلله او قاری صاحب ښکلې قاری دی د قرآن شریف هغه لګیا دی ستاسو د بچو خدمت او سونه درته آسانه کړه ما وی اوس به دا ټول وی چې موږ خپل بچی داخلو ځکه که سکول وی نو راواله ډوډۍ به مو والله ورکړو ماشاءالله او که مستقل څوک داخلي استل هم شته دا ټولې درته آسانه کړې د دې د پاسه به هم تاسو بچي دلته نه راو یو یو بچی د خدای قرآن ته وقف کړي دوی به کومه نه کوي یو یو بچی د الله قرآن ته وقف کے ٹولو انشاءاللہ نہ انشاءاللہ بیکار دے دستا سو وینا یا دو دا وینا دے انشاءاللہ بیکار دا دا وینا بیکار دا خم مضبوط جوش سرم وائے انشاءاللہ دا سیب نہ دا سیب
د کائنات ته خو کم از کم کلم نین هو را وکن لم دې کنه دې ها یو یو بچی ورکوي چالا چالا دا سینا شوق سرا نور شوق سرا لا سجد کې شوق سرا ټول وایو سین انشاء الله شوق سرا انشاء الله نور شوق سرا انشاء الله ډوډۍ وسو کورګي الله هرې څه قدرت وي چې موږ بلنګار ورکاو ډوډۍ به خدای وره دا ډوډۍ ذمہ داری دا زموږ ستانه ده او دا قاری